بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر من بعدكم وحكم بينكم وهو فصل وليس بالهزل من أخذ به نجا ومن حكم به عدل ومن غصم به فقد هدي إلى صراط مستقيم رواه أحمد صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام اور ډیرو محترم مسلمانانو ورونو، د ټولو ناول جناب قاری صاحب ته داغه شاګردانو ته د دغه معصومانو والدینو او رشتہ دارو ته اور د قاری صاحب د درس قرآن جمله معاونین او ملاتړو ته او د محلے والا ته د زړه د اخلاص مبارکباد پیش کوم، چاته چې الله تعالی دا توفیق ورکړي چې هغوی د الله تعالی د عظیم کلام خدمت په دې حواله کوي چې خپلو بچو ته دغه قرآن کریم د الفاظو تعلیم ورکوي۔ محترم ورونو، د یو شی عظمت د دینه معلومیږي چې دغه شی یا دا گفت او تحفه راغلی چرته نه ده، بادشاہ د طرف نه که چاته یو اعزازي سرټیفیکیټ او سند ملاو شي، دا غزام د پاره اعزاز ګڼي او خپل کاغذ باندې لیکي صدارتی ایوارډ یافته۔ محترم ورونو، دا قرآن دا د بادشاہ طرف نه دا د کائناتو د خالق او مالک طرف نه راغلی تحفه ده۔ عزیزان ورونو، قرآن کریم دا خپل عظمت په خپل په دې انداز بیانوي، کتابن دا ډیر عظیم الشان کتاب دی او عظمت دا دی کہ اللہ تعالیٰ دغا کتاب اشرف الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم باندې نازل کړ، اشرف الامم ته راولېږه، د کال د ټولو نه بابرکت میاشت کې د دې نزول شروع شو، د لوح محفوظ نه د دنیا والا اسمان ته د کال د ټولو نه بابرکت شپه یعنی لیلۃ القدر باندې نازل شو۔ محترم ورونو،
دا اللہ تعالی سنت و طریقہ داوا کہ دا انسانانو دا ہدایت دا پارا داغوی دا رہنمائی دا پارا وقتاً فوقتاً انبیاء و پیغمبران را لے گل. عزیزانو دا پیغمبرانو پا انتہا و اختتام کی اللہ تعالیٰ خپل محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راولے گا. اللہ تعالیٰ طول انبیاء ہوتا شریعت و قانون خور کو خودیر لگو تیلی کے لئے کتاب ور کرے دے. روایت پا اساس اللہ تعالیٰ صرف یوصل او سلور کتابونا او صحیفے راولے گلے. عزیزانو دادا اللہ تعالیٰ سنتو کہ پیغمبر کوئی بھی کتاب را لے گلے دے خو کتاب کلم پیغمبر بغیر پیغمبر نے لے گلے دس نبی چی کہ اللہ تعالیٰ کتاب نازل کرے دے اور پیغمبر ورسر نے لے گلے. دینا پتہ لگی کہ استاد دو کتاب نزیات اہم دے دا دیو جو استاد موجود کتاب ورسر نو خو یو مثال نیستے چی کتاب موجود استاد ورسر نو. نازیدانو ذکر کل ذکر کوم وان سوچ بے استاد مولا کے دل غواری نوا گمراہ کی گی. حضرت شیخ تفسیر مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ اور شیر بخبل درس کے وہ کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں آدمی آدمی بناتے ہیں. دا کورسنا دا نصابنا دا ٹیکسٹ دا مدون اور مرتب نصاب دا صرف خلق تا الفاظ ہے. انسان انسان سر جوڑے گی دل صحبت پکار دے دل ماحول پکار دے دل سرکمسٹانسز پکار دی دل انوائرمنٹ پکار دے چی التردا اخلاقی تربیت شی. نازیدانو دغا دا معصومانو درسونا دا دی قراو دا علماء دا ائمہ دا خدمتونا دا دا انسانیت فیکٹری دی. من موجودہ دور کی تو فیکٹری کی بم کو جوڑی گی تو فیکٹری کی جہاز جوڑی گی B-52 جوڑی گی سمارٹ مسلز جوڑی گی ہر شے جوڑی گی. خود انسان دا جوڑولو کمپنی دیر کمی دی. دا شرکی او کارخانے دا بتاتا ملاوی کی صرف جماعتونو کے دا تاتا ملاوی کی صرف دا دری مولیانو شکل کے دا پچٹائے بانے کے ناستی دا انسانان جوڑی. عزیزانو عرض میں کور تاسو خدمت کے چی تربیت شریعت اسلامی کے دا تعلیم نزیات اہم دے. ما با دیخپلو مرگرو تا درس کی او خبر کولا چی حضرت شاہ عبدالقادر صاحب رحمت اللہ علیہ اگر او دیر عجیبہ خبر لکل دا انما الاخلاق بالاحوال لا بالعلوم. دا انسانیت کالے دا انسان جونری دا بیوٹی دا خوبصورتی دا اخلاقیات تی. انگریزان یو مقولہ دا او مقولہ دیر خیستر زکدام عقل من خلق تے عقل من صلی چی خبر کئی نو واقعی غدا حقل ڈکوی اگوی وی when wealth is lost nothing is lost. When wealth is lost something is lost, but when character is lost everything is lost. کلا چی رسری دولت رکشی او ختم شی تاوانی وشی اس سے نہ رکشوے کدی یو سری صحت خراب شی لک سے تو رکشوے دے خو کفلے دا کیریکٹر او دا اخلاقیات و اخلاصی دا بیڑا غر کنا. او دیو جن ہر پیغمبر دا خپل مرګرو په اخلاقی تربیت باندې ذات زور ورکو. د صحابه کمال سو دا د اخلاق مجسمه وي د صحابه کمال سو دا د اخلاق پیکرو او دی وجه د دغه اشخاصو د خدمت په اساس باندې الله تعالی د پیغمبر دین نه صرف دا چې په هغه وخت کې خور ته دنیا کې بلکې تر اوسه خور دی او آخرت پورې بجاری او ساری وي. دا د کردار وجوا دا د اخلاق وجوا دا د تربیت وجوا دا کیریکٹر وجوا. پر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سوچے 2 ملین اسکوائر مائل یعنی میل دا 25 لاکھ مربع میل حکومت حاکم دے او دا سے حاکم کہ سوک پہ بانے گتا نہ اچتائی یو وار دا مکی معظمی یو چراگاہ کے ولاڑ دے کمزائی چی خلق گڑی بزی سرائی غیان او خان سرائی آلتا ولاڑ دے زان پخپلا مخاطب کوئی وی عمرہ لگ زان تا گورا یو دور آغاو چی تا با دی چراگا تا گڑی بیزی راوستے طبیعت تی سختو نو کل با دی گڑی لسر پکانی بیستو کل با دی بیزی لخپا ماتا کریوا طول او رز با دی اوز غلولی واپس چی با دی خالی خیٹا بانے کور تا بوت لی
نستا پلار خطاب بتاتا ہوئے کہ عمر تدے بیکار اشکونے تو پہ گڑ بیزو سرولم نہ پوئے گے یا چکل دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تربیت تے واغستو نن پنزوش لاکا مربع میل حاکمی سوک دتا خلاف شکایت نہ کئی کہ عمر تو معاملات ہینڈل کول بانے پوئے گی نا، بلکہ غیر مسلم مورخین لکی کہ اسلامی امت دی دا عمر و نیو دیم حکمران بیا پیدا نکو ورنہ دنیا کی بدا کفر نام نشان نو. عزیزان عمر تا دا مقام دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام استاذہ ورکو، عمر تا دا مقام دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحبت ورکو، عمر تا دا مقام دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تربیت ورکو. کل کل مرگرو توان وان زمون دا تبلیغی جماعت داگے صفت دادے چی دی سری تا ماحول او صحبت پروائیڈ کئی او کل اقبل تبلیغان مرگرو تا غصم شم وان مونگا کل دا فلسفین دیر لری روان شو. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ اگر دی فکر اسٹیبلشمنٹ چکلو دا فکر ڈیولپ کرو دا دی اسو حکمتون پیش نظر اول دا چی تاکہ جذبہ دا ذکر فکر پیدا شی چی تا ذکر کے اللہ یاد ساتے او ذکر دا مانا نا دا ما طرف تو گو رے چی دا تصبیر حوالے او اللہ اللہ کے دا واقعی ذکر دے حکل چی قرآن کریم لفظ ذکر دا خدا ذکر کئی فذکرونی اذکرکم نو اللہ دانوی صرف اللہو کوا فذکرونی keep me in your mind every time and any time. Maybe you are in your office or somewhere in your job and business. تو بچہ تا پخپل جاب کے پخپل دفتر کے بھائی پخپل کور کے بھائی بڈیپو کے بھائی بٹائے بپخے مونگپلی بخر سے غم کے بھائی خادے کے بھائی دکاندار بھائی یا خریدار بھائی حکمران بھائی یا رعیت بھائی اللہ تعالیٰ وہی ماں بیات ساتے تو فذکرونی مانا ماں بیا او کہ کل تا تا دا اللہ غزمت یادوی دا کہ تو دکاندار ام خیانت نکے او کہ خریدار ام خیانت نکے کہ تو پرچیز کے نو زمیدار نو دوکا نور کے او کہ تو بندر خرسے نو خور پکے ناچے ذکر تا تا اللہ یاد دے. قرآن کریم فرمائی کہ ذر تا یادیم اذکرکم زبان تارا تکلیف وقت کی یاد ساتم او چکل تا دا پراحت کی یاد نکرم پا کاروبار کے لیے یاد نکرم خوشحالی کے لیے یاد نکرم خدا وہی ماں بانے کم سنڈاخ پہ خیر تکلیف کتا یاد نکرم سارے خدا بے خوباتی عزیزانو اللہ تعالیٰ دے منہ تخپل ذات آیا ساری تاستول آمین وائے نو یو شید جماعت اغد ذکر و فکر دا فکر مانا دا چھ کائناتو بانے نظر کوا چھ او اللہ تعالیٰ دا دمر لوی عالم چھ تا ڈیولپ کرے دے دا دمر لوی اسمان دے جوڑ کرے دے اللہ تعالیٰ دا ستورے نورس پوگمائی دے پکلے گولی دی دا بہترین سپیس سے خوبصورت جوڑ کرے دے دا فراخ ازمکہ دے غوڑا ولی دا تا دے ازمکہ دے قسمہ قسم متنوع مخلوقات پیدا کری دی ونی پکی دی جاڑے پکی دی بوٹی پکی دی غرون پکی دی مائنز و منرلز پکی دی پگیس و پتیلو بانے ڈکا دا مرغان پکی دی حیوانات پکی دی صحرا پکی دے شن پکی دا. عزیزانو اس دی بانے بفکر کے اللہ تعالیٰ فرمائی داما بس ندی پیدا کری دا لغو بےہودہ ندی پیدا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. خدا وہی کستا عقل کار کئی دا عقل ایلیمنٹ کی اللہ تعالیٰ دے دے دماغوں کی لگونے دے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ اگر آپریشنل اور فنکشنل بھی اگر کار کئی او تفکر کے نستا ذہن کے بدا خبر بطور نتیجہ راضی کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا خدا دا دنیا دے آبس نہ پیدا کرے دا دے باطل نہ پیدا کرے دا مووی خو نہ دا دا فلم خو نہ دے دا تھیٹر کے خو نہ ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار دا میر انٹرٹینمنٹ اور امیوزمنٹ نہ دے. اللہ تعالیٰ فرمائی لو اردنا لہوا لاتخذناه من لدنا خدا وہی کما ڈرامے کولے زانتا ہوں میں کولے تا تو میں نہ کھولے میں اس پتہ ہو لگے دا کہ دا تا تا میں کم شے کھولے دا ڈرامہ نہ دا دا چھ تانا میں کم شے در کرے دا مووی نہ دا چھ تا تا میں کم شے در کرے دا فلم نہ دے دا تا پا تھیٹر کے نہیں ناس دا دنیا اللہ تعالیٰ پیدا کرے دے دا پارا دا چھتا جزان لے استفادہ ہو کے خوبی دے کنڈیشن تم شوق سے کالج میں پلو پارک میں پولو جائز ہے غباروں پہ اڑو چرخ پہ جھولو بس ایک سخن بندہ عاجز کا رہے یاد اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو. اس زمانگا دا ٹول نمرے بدقسمتی دارا چی دعوام دا اسلام دا الحمدللہ مسلمانان جو نمو زان یاد دے نمو خدا یاد دے نمو زانو پہ جندو
نو خدا پیجندو حدیث کی اگر سندن ضعیف تھے خوبیام تقویت شعر پنور تصورات دا حدیث پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من غرف نفسا فقد غرف ربا. اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من غرف نفسا فقد غرف ربا. چاچے زانو پیجندو دی یقیناً خدا پیجندو اس میں خدا زکیل پیجنو چی زان مولا تعالی سمجھے پیجند دے. قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ زمون دنی کد حضرت ابراہیم تذکرہ کی شکل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ آباد کو نسو دعاگانے اکھرے کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. کورخم استا آباد کو قبلہ میں آباد اکرا کعبہ میں آباد اکا دے اسلام سمبل میں آباد کو کلمانا پاگا دنیا کے سوک تپوسو کی وہی دا عیسائیانو سمبل دا غی نشانی دا کراس غارہ کے کراس چولے تو چرچم کراس ولاڑی اوی دی یہودیانو سمبل او سائن دے نجمت داود عربی کے ورطوئی نجمت داود او پانگریزی کے ورطوئی سٹار آف ڈیوڈ یو خود زمون ستوری داغ پینزا کونی وی یو دے یہودیانو ستوری داغ شپک کونی وی ای ورطا نجمت داود وی داغ ارکان شپک دی یو ستوری جوڑ کرائی دا داود علیہ الصلوۃ والسلام ذات تے منسوب کر دے دا غی مذہبی شعار دے دا غی پس نگاگم ولالی دا غی پغالا کی اموی دا غی زنانو پس سر کے ام لگو لئی نمانا کلا سوک تپوسو کی وی دا اسلام سمبل او سائن جی دا سپوگ مائے دا اگر دا منگا بابستگی دی حلال سرا کلا پا منارہ بانے ام حلال جو کرئی نظام دا کلچرل دے دا ریلیجیس نہ دے دا سیچے دے دا کلچرل دے دا زمون ثقافتی نشان دے دا زمون مذہبی نشان نہ دے یعنی مانا کہ مسلمان امت پا دے متفق شوے دے کہ منگ اقل سمبل سگر دو چاند اوس پوگمائے یا ہلال عزیزانو تو زورتا ہے ہر کی مذہبی اعتبار سر دے دے اسلام دے پارا سلور بنیادی نشانائی دی یا سلور بنیادی سمبل دی. اول دا اللہ کور بیت اللہ ان صفا والمروہ من شعائر اللہ دا حواشی دا بیت اللہ دی صفا والمروہ حواشی دا بیت اللہ دی اللہ تعالیٰ و تشعائر اللہ ہوئے نو بیت اللہ دا اللہ تعالیٰ نشانی دا بیت اللہ دا اسلام نشانی دا. نمبر دویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم نشانی دا اسلام دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑے چی دا محمد نم واخلیو اوی صلی اللہ علیہ وسلم تا نتیجہ خسکول ہی دا سڑے مسلمان دے دا راغد اسلام دلیل دے چی دا سڑے مسلمان دے ذکر محمد پاک نامائے واغستا او فوراً سووے صلی اللہ علیہ وسلم. او درم نشانی دا کتاب اللہ یو سڑے قرآن وئی یو سڑے قرآن دکئی یو سڑے قرآن خی یو سڑے قرآن مانے عمل کئی نو دے خدای والے چی وقت ضائع کئی دا داغد اسلام دلیل دے دا کتاب اللہ دا دا اسلام نشانی دا. او سلورم شے اگا پکی دے صلاة اللہ یو سڑے چی کل منس گئی نمونگو دا مسلمان دے نا سڑے منس گئی نمونگو سوائی استدا خونشے دا سڑے منس گئی یا کافر دے الگ کافر منس نکے خدای خوار کا ان دقا خبر امام شافعی رحمت اللہ علیہ احمد بن حنبل توقرا شاگرد امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ حدیث کی راضی احمد بن حنبل لکھ تو لیا اگست دے گا حدیث پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. چاچی منس پا قصد پرے خود بلا عذرہ اس عذر نشتا نہ ناجوڑا دے نہ بیمار دے نہ بدن پا تکلیف دے نہ سبل سے عذر ورتشتا دا منز وقت دے منز نہ ہو تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی فقط کفر دا سڑے کافر شو دا سڑے کافر شو یو منز پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من ترک الصلاۃ متعمدا چاچے قصدن مز پر خود بلا عذرہ دا سڑے سے شو بس دور سر دا کافر شو. البتہ کہ تو دا پاتے شو اکثر منگ سارو دا پاتی ہو صحیح شو کہ دا پاتے شو دا ہمیں معقول عذر دینا ہمیں اقدر صوبان حدیث کرا دیو اما انت یا صوبان فاذا استيقظت فصلی. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سر ناز تو خضر علا بی بیر علا پردہ کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا ویا رسول اللہ زوجی صوبان ویجی زمانی زمان خون صوبان وی دے جدی رجی بسڑے دے یضربنی اذا صلیتو ویفتننی اذا سنتو ولا یصلی حتی تطلع الشمس. دیکھیں ویجی درے نقصان دی دیکھیں سو نقصان دی دائے ورطنے ویچی دے خواہ دی پوئے کی دے پمیاش کی امچرتا وہا کورتا نہ روڑی تاسی شکایت نہ دے کرے یا دے پمیاش کی امچرتا دے چرک پوٹے خدا خبر کمون خوالا دے پیوم نی پچائے کے توری چایا نسکو میخا نساتی غوا نساتی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے وی یضربونی اذا صلیتو چیز مسکم دے ما وی چی مسکم
دے ما وی ویفترنی اذا سمتو چیز نفلی روجی نسم دے ما بان روجہ ماتا اورتے ولا یصلی حتی تطلع الشمس دے سار نہ پاسی سو پور سے نورخ گرم شویلی غوا بانگ مال پاسی دے یو چرک بانگ مالی یو مولا بانگ مالی یو غوا بانگ مالی صحیح ویدے چو غیان بانگونا وی پٹی تروانی دے آگا وقت پاسی تو کہ خود چرک بانگی 3 بجے پرون من کا چرک راوت اگر ان پر 2 بجے بانے یو کرنگ آوازو کرنا پا دی سر کے درد سے بس کوئی کھور تلاڑم اگر علم استرگی ورالے اگر یو کرنگو پا دا سر کے درد سے نیوی چرک بانگ ما ذکر لکا سنگ چی منگا بے ترتیب شیو من چرگانو بے ترتیب دی کائناتو کے ہر یو شیبل باندھ ریفلیکشن کئی دا انٹر کنیکٹڈ دیو بر صلی اللہ جیدلی دی زمان نم ٹائم میں خطاب دا زمان چرگان نم ٹائم میں خطاب دا اگر ہم پا پتہ نپوئی چی بانگ سو اخویل واری ناغی ہم پر 2 بجے شروع کی نازیزانو عرض میں کور تاسو خدمت کی چورتے دا زمان خاون دے سہر مور سے کئی علا کئی چنور راو خیجی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل ودا سوئی اگوی جی ٹک ہوئی زمین پشانو چین کا تو فل نچارا اس دے ورتے جی دا صحیح ہوئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتے اللہ تسامل کے یہ جی ما دامن کرے دا کہ کپنفلو کی 2 صورتوں یو ځای شنو جائز دے خو چې کله فرض منځ کې نو علم تر کیف او الاف قریشن دواړو په یو رکعت کې نو دا مکروه ده په فرض کې دا عمل مکروه ده په فرض کې دا عمل مکروه ده نو زه دا دینه من کوم خو دا بیا چې فرض کین علم تر کیف او پسې الاف قریشن بیا ارایت الذی بیا پسې نعتنا کل امیر په یو سوډه بوم چې ما ته لذل من کې چې دا مکروه عمل مکوا دا ټول بیا کې وی دا وای چې ما باندې روزه ماتای تماشومان ناس اخبار ته تاسو په اشاره پوښی هغه ورته وی جی ځوان سره مامانه تاسو نه کوي خبره ده کړه بس نور او پسې ډیش خالی جگہ کو پر کرو یا عزیزانو عرض میں کور تاسو خدمت کی چې اوس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی په خان نو تدی باندې روزي ولې ماته ویجز ځان سړیم ادمانه تاسو نه کې شریعت کې خلک چې خاون نه تاسو نه کې نفلی روزي ولا ساتل ناروا دي دا به شپې نه درخواست لیکي چې بخدمت جناب یا بخدمت عالی شان جناب خاون سے جو سبا روزه بنی سم نفلی سدی روزي ماته اجازه ته نو که خاون اپرو کا بسم الله وعلى برکت الله اکه خاون دوی چې نه بنی سروجا بس دې د پاره د خاون حکم مرل د ټول له عبادت دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو صوبان رضی اللہ تعالی عنہ وی دا جی معنی تفوس نہ کین نفلی روزی او چې شروع کی نو دا سبب سړي دور د پمیاش ته میاشتې روزی وی دا وی چې د موږ نه کې سو پر شنور میرا قتل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی نحن قوم قد عرف منا ذلك نحن قوم قد عرف منا ذلك وی موږ چې د سپیس شفت کې کار کوو د سپیس شفت کې کار کوو یعنی موږ صناعین یو کارخانه مودا هغه کی کار کوي د شپې نو چې 3 یا 4 بجې د کار راشم او دشم نو سار را تپاسې دل ګرانی پیغمبر علیہ د دین کې ډېر وسعتم دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وي هغه زنانه ته وګوره به چې د مسکه خبره ورته کوي فرض کې 2 سورتونه مې وځای کوا بس یو سورت کافی دی الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارة من سجیل فجعلهم كعصف ماکول اللہ اکبر ایک پدایو رکعت کے ورسر سورہ القریش ہو جائے کہ دا عمل فرض کی مکروہ دے بیا مکوا وی خجی اور ورته دویمه خبر وکړه وی نفلی روزه چې کله اراده نو دنه تپوس کوا چې دې اجازه درکې نو ال نفلی روزه نشته وی خجی او حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ ته وکړه اما انت یا صوبان فاذا استقصت فصلی وی صوبان نسختا کوما قضا کوما همت کوي چې پټایم پاسه خو کو د پاتې شوی کیوں دا پاندے سغولر پوجا نو بچے سو وقت پاسنا آغ وقت منس گوا تو سمودہ بے قضاؤ کی اخیر با دی نفس ملامتا کی چی مرگری دا خکار ندے دا روزان منس کدا کول دا خکار ندے کہ جس پارے وائل یا یو رد و ردی دری رد نکداشی نو خیر دے خدا روزان دا معمول جو اول خکار ندے عزیزانو نا عرض میں کوئی رتا سے خدمت کی اینی حق چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لکل شیء علم وعلم الایمان الصلاة كما قال عليه الصلاة والسلام دا ہر شے دا پارے یو نشانی جنڈا لگئی دستا گیس پائپوں پتہ نہیں لگی کہ نہ لگی خود گیس والا زائے پزائے باندھے جنڈا لگولی جنڈا مانا یو پلر جوڑ کری اگر نشانی بھی چیز دا گیس پائپ لائن تیر سے ویلے یا کل دا ٹیلیفون والا چ انڈر گراؤنڈ لائن بوزی نا غزے کل زائے پزائے باندھے جنڈا لگئی یو پلر جوڑ کی دا غی مانا دا سیدھی دا دزمہ کے لاندے
دا ٹیلیفون لائن تیر شوے دے. محترم ورنو بہر تقدیر اللہ تعالی دامون زمون پارے یو جنڈا مقرر کرے دا. کم سری بانے چیزا جنڈا لگی دلی دار دے خبر دلیل چیزا سڑے مسلمان دے. اس سڑے چی جماعت ترازی نمونگ سوچ دا کافر دے کہ مسلمان دے. البتہ کدا آغا عقیدہ کی فرق بھی نبیاء منظم کئی منگو دا کافر دا منافقت کئی منگو دا سشے زور خطا لیکن دین بنیادی تو خود عقیدے نہ عبارت تے ما بیگا مرگر ہوتا دا مرگری نا تشپی تر 2 بجو پورے نزل گیم کرو اور تا مسئلے کو کرو اور تا لطیفے کو صحیح کرو اور تا زمانگو یو مرگر ہوتا تاریخ تا پرون وی مسئلے خم دیر خیوی اگا قاضی سے دیر خی علمی نکتے بیان کی خوی لطیفہ چوئی نا دیر ترسی اگی چی دیر خوان دی نبار تدیر کل دوی دا خوشحالو دا پار بیتے و لطیفہ ہوائم کل ورطا علمی نکتہ بیان کم بیگام ورطا ذکر کو میں پیغمبر علیہ السلام یو حدیث کے فرمائی کہ المؤمن القوی خیر وحب الاللہ من المؤمن الضعیف فی کل خیر. حضور علیہ السلام فرمائی دا عقیدے زورور او قوی مسلمان, دا عمل زورور او قوی مسلمان, دا اخلاقیات قوی مسلمان, دا معاشرت قوی مسلمان, دا معیشت قوی مسلمان او دا سیاست قوی مسلمان. دا غشپت فیلڈ دی او پدی کی قوت مطلوب دے دا مسلمان چی دا مسلمان دے دا عقیدے پہ اعتبار بانے قوی وی, دے دا عمل پہ اعتبار بانے دا مضبوط عمل مالک وی, دے دا اخلاقیات پہ اعتبار بانے دا سٹرانگ کیریکٹر مالک وی. دا تی دی نیٹا واٹول غنے منگا اروخ خضو لخضو ذکر زمونگا اخلاقیات زمونگا پخپل خبر بانے پخپل بصیرت دی پیدا یو سڑے پا خبر ٹنگی گی ولی نا ذکر دے پر پخپل خبر پخپل لنے پوئے کنی که کلا تپوئی شوی بیا سڑے حکومت سرم کلا کیس کئی صحیح چھ سڑے جابلیس کی انمپلائیڈی کی جاب نے راو باسی دا نوکرے نے راو باسی دے لیبر کوٹ تزی کرنے دی لگزور سر ولی دی ذکر دے پر خبر مانی بصیرت پیدا رہے چھ دا نوکریوی نے پیسے برا دی اور کو نوکرانے ہوئے سن نبیا پیسے نے ملائی گی پدی خبر بانے جو بس کلی دی دا دی وجہ حکومت سر مقابلے تا تیاری ہو کے سر لڑا ہوئی نو اس پتہ لگے دا کہ کل استاخ پا خبر بانی یقین پیدا شو اگے دا پارا تہر قربانے تا تیارے خوچ سو پر استا یقین نلے پیدا تا رہے پر قربانی مشکل کر دے کسرے قربانی نہ ورکے. نازیزان و پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ المؤمن القوی خیر واحب الاللہ من المؤمن الضعیف. مضبوط مسلمان, قوی مسلمان, زورور مسلمان دا دا اللہ پا نظر کے دا کمزور مسلمان نہ دیر خدے. خو پیغمبر علیہ السلام فرمائل چھ کمزور مسلمان بیاوم مسلمان دے نو دا چھ کل موازنہ و کمپیرزن کافر سرکے نو بیا بدانوائے زمون نا اندوان دیر خدی دے بے خبر دا سا قول خوری دا اندو عقیدہ نشتا خنزیر نگیاری متیادش کی دوا زمون نا عیسائیان دیر خدی زمون نا یہودیان دیر خدی زمون نا سکان دیر خدی مرگری دا آغا عقیدہ نشتا خدا سر کانٹریکٹ نشتا. اللہ تعالیٰ فرمائے خود زناور نہ بدتر دے اولئک کالانعام بل هم اضل واولئک هم الغافلون کہ اگر خو ما سره کانٹریکٹ او حق دنیستا اخو زما په نظر کې د زناور نہ زیات بدتر دے. دی وجہ پیغمبر فرمائے وہ فی کل خیر مسلمان کی خیر دے کمزور ہے او کو زورور وی قوت پہ کی او کنی کردار خی او کخنی عقیدہ کو اشتا بنیاد اشتا اللہ سره یو کانٹریکٹ شتا اللہ تعالیٰ سره یو تړون شتا خو اللہ فرمائے مطلوب ما تدار چې عمل دی خی. نمبر اول, نمبر دیم اخلاق دیکھی, نمبر دریم معاشرت دیکھی, نمبر سلورم معیشت دیکھی, نمبر پنجم سیاست دیکھی. محترم ورنو عرض میں کو رتا سے خدمت کے چوز دا منز دا نشانی دا ایمان دا خو شرط والا دارے چی عقیدہ و سر موجود دا تو سیو سرے پا خدای عقیدہ نساتی کہ یو سرے پا محمد رسول اللہ بانے عقیدہ نساتی کہ یو سرے چلو محمد رسول اللہ یو سائٹ تک پاغم و عقیدہ دا کہ یو سرے ایون پا عیسیٰ علیہ السلام بانے عقیدہ نساتی او منزو نکی نمونگ سو اگدہ مسلمان نے کہ کافر شوئے دے دا کافر دے ذکر دا عیسیٰ علیہ السلام دا رسالت و نبوت نا انکار ہوکا دا موسیٰ علیہ السلام دا رسالت و دا نبوت نا انکار ہوکا. اللہ تعالیٰ فرمائی آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله. مسلمان دا پارا دا دی حس گنجائش نشتا چی دے ہوئی چی محمد رسول اللہ بانے خو زما ایمان دے خو موسیٰ علیہ السلام بانے زما شک تے جدے خدای پیغمبر وکنو دا قرآن دا نس خلاف ورزی دا قرآن دا نس نا انکار دے کہ چاہ انکارو کدی یو پیغمبر دا اللہ نا دا ایمان زائل کی دے ایمان نخلاص کی او دے کافر گردی. عزیزانو نا عرض میں کو استاذ خدمت کی دا یوز لستے دا بے فائدی شو دے دا آسے وقت دا اکول دی بیا
بنیادی سے پر اسلام کے عقیدہ کل کلموں تو سوکو ہوئی چھے من صلی الى قبلتنا وعقل ذبیحتنا فهو مسلم. سوچ زمین قبلی تمونس گئی اور سو زمین گا حلال سے خوری اور ذبیحہ خوری پیغمبر علیہ السلام ہوئی دے مسلمان دے جیسے جو دے مسلمان تو ایک پکیدہ کی عقیدہ کو اشتا تو پیغمبر دن بانے یہ سید محمد رسول اللہ نے انکار کر یا داغل ختم نبوت نے انکار کری داغل آباد سے بل مرگر رانے اسکرے دانگ ریزان پیما چی دا سوئے زمین پیغمبر دے دیکھو منزون پیدا چی دے حرس توقی جی منگا اولا مرتد دے چی دے حرس توقی جی منگا اولا مرتد دے دا جوگی دے دا مستدرج دے دا کافر دے دا زندق دے دے واجب القتل دے. محترم مرنو عرض میں تو رتا سے خدمت کی چی دے اسلام گویا شاعر دا سلور دی اولا بیت اللہ ثانیا رسول اللہ ثالثا کتاب اللہ اور رابعا صلاۃ اللہ. منز یہ سڑے قرآن ہوئی داد اسلام دلیل دے یہ سڑے قبلے کا منز کئی داد اسلام دلیل دے یہ سڑے بیت اللہ سے ربط دے داد اسلام دلیل دے محمد رسول اللہ بانی ایمان ساتھی داد اسلام دلیل دے. باہر تقدیر مسلمانان رونو عرض میں کو رتا سے خدمت کی چوزدہ قرآن کریم دمرہ عظیم الشان کتاب دے چدے پل تعریف پخپل کئی کتاب دا عظیم الشان کتاب دے دا قرآن تخبر ہوئے کتاب دا عظیم الشان کتاب دے اور سمرہ عظیم الشان دے. امام بخاری حدیث نقل کرا دے تاستان خلیے لگزیر سرہ امام بخاری حدیث نقل کرا دے پیغمبر علیہ السلام جماعت ترا دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناستو اگر زمانہ کے لئے کانوس سماعت نو صحابہ کرامو یا نور خلقم لکل بکول دوخ سرمنہ باندے سباندے اور دو سرمنہ خون پورا کتاب دے کر پلی کل سو روکا صحیح اور دا سپین مرمر چمونگا لگو ماربل تو دا سپین ماربل تختو بانے بے نکل کو. نمبر دویم دا دا کجورو دا ونی پٹ بے راواغستو دا پٹ دا دنگنا بالکل دا کاغذ پر شان سپینی چکل ہے اس کی پا دی بانے بے نکل کول دا اوخ حٹ یا دا شانی اڈو کے دا اوخ دا کناتی اڈو کے اگو پورو لو بوڑ دے دا پاغی بانے بے نکل کول. حدیث بخاری کے راضی زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل حضرت ابوبکر مکلف کو پدو چدا قرآن ٹول یوزائے کا راجمہ کا اور ما چرتن راجمہ کو دا کجور دا پٹنا چرتن میں راجمہ کو دا اوخ دا سرمننا دا حف دا اڈو کینا اور نمبر سلورم دا مرمرنا دا چرتن دا سپین ماربلنا چاسر ماربل بانے سشے نکلو چاسر دا اوخ دا سرمن نکلو چاسر دا کجور دا ونی پٹ باندے نکلو مونگا دا دا صحابو زیر بار احسانیو دا دا خدا عظیم کتاب چنن من سرلے دا دا ابوبکر دا وجدے دا دا اللہ عظیم کتاب چنن سرلے دا دا زید بن ثابت دا وجدے دا دا خدا لوی کتاب چنن من سرلے دا دا حضرت عمر دا وجدے دا دا اللہ عظیم نعمت چنن زمین دا بچو لاس کرے دا دا حضرت عثمان احسان دا رضوان اللہ علیہ مجمعی. محترم رو نعرض میں کوئی رتا سے خدمت کی سوس صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اغوی بم لکل کول دا قرآن کریم پدغ شئین باندے اللہ تعالیٰ دے قرآن متعلق کوئی کتاب دا عظیم الشان کتاب دے انزلنا ہو اور دیم خبر کہ دا بیا عظیم الشان دے ذکر من نازل کرے دا نا دا چیئرمین سے خط تے نا دا ناظم سے خط تے نا دا ڈی سی سے خط تے نا دا گورنر سے لیٹر دے نا دا جنرل پرویز مشرف سے کمانڈو ایکشن دے. اللہ تعالیٰ فرمائی انزلنا ہو دا دا کائنات و خالق و مالک دا شعر آلے گلے دے طول دنیا بادشاہ آلے گلے دے. عزیزہ تا پس اوکدل تنا دی تحصیل میں ایسی سے بم دعوتی خطرہ ہو لے گا یہ زمان پر خیال دعوت نبتو اس کے لئے لنبے با تحصیل لاہور کے غشی مستار کے ایسی سے بھی اب بلیلیو کنا میں ایسی سے بلیل پسکے آرشتہ بخیر خدای رشتہ بھی خوباس صحیح خدا سرے شیر زان نے پارا حجمت گل ذکر منگ دے انفیریارٹی کمپلیکس کائلیو منگا دا احساس کنترہ شکاریو چی لوگوں نے زمانہ میں سرائی اور اغمات لوگوں نے پخا نظر و قتل یا سبحان اللہ نے پختو ضرب المسل بیا تیس پر دبلائی نماتی لکھا عزیزانو اس دغه کتاب دغه د اے سی سے طرف نه راغله دی نو د ډي سی طرف نه راغله ډي سی قدر شو زور د سوي ډي سی او دی سوي شو خو یو او ور سره وځي شیخ عمر خو یو او ورته لګي صفر کوي دا او کوم د صفر بشانی یو د زیرو کوي هغه غریبانه زیرو کوي نو ډي سی او طرف نه راغله چلو د ډیسټریکټ ناظم طرف نه راغله دی یا صوبے گورنر اور وزیر اعلیٰ طرف نہ راغلے گئے سویزان دے پار عظمت گن اللہ تعالیٰ فرمائے انزلنا ہو دا من نازل کر دے انزلنا ہو اللہ تعالیٰ فرمائے دا خدا نازل کر دے چلے طول کائنات و خالق و مالک دے سمرہ عظمت تے چلے چاہ دے قرآن سر نسبت او دا چاہ ترہ لے گلے
پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی وی الیکا تانے تاتا را رجلے اس لندے دا پیغمبر شخصیت با نظام پوئے کا صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر علیہ السلام نا عظیم شخصیت دا خدا مخلوق کے بلو نشتا طول عظیم شخصیات کے راجمہ کی دا غی مقام دا پیغمبر علیہ السلام دا پانے برابر ندے دا غی مقام دا پیغمبر علیہ السلام دا قدم برابر ندے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی فرمائی فالذین آمنوا به وغزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئک هم المفلحون. اللہ تعالیٰ فرمائی کم خلق چ محمد بانی ایمان ساتلے صلی اللہ علیہ وسلم اور صرف ایمان نہ منگا دا کلمہ و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایمان تو ساتلے خدا وہ صرف ایمان والے کار کی وعزروه ندی محمود سے دیتا بے واجب استاد دیتا دیتا ہوں میں درس کی ہوئی عزروه تلا دوڑی کو وعزموه سورت لکھے وعزموه چھ پیغمبر میگنیفائی کئی اب میگنیفیکیشن مانا دادا چھ دا عقیدہ دائی چھ زمانے دے پیغمبر میں لوئی شخصیت دا خدا مخلوق کی بل نیستا زکا دیزانو منگا رٹول لپزین کے نشد لوئی مخلوق تصور راجی فرشتہ سشے فرشتہ او دا فرشتو چیز دا اغن عمد اس جبریل امین او اغا جبریل امین دا دا محمد خادم دا صلی اللہ علیہ وسلم اغا جبریل امین دا محمد رسول اللہ نوکری کئی آگا جبریل امین دا اللہ طرف نہ قاصد دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو دا اللہ تعالیٰ پیغام راوڑی دے نور البصر سے اس وقت آیت تلاوت کا قل من کانا عدوا لجبریل فإنه نزله على قلبك بإذن اللہ ابن سوریہ یہ یہودی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تراغے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو تا دا وحی سوک راوڑی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صدمات جبریل راوڑی سوک راوڑی دا جبریل جکہ ہر پیغمبر تو وحی چاہ راوڑا سلیل ذرا کا مبوش انبیاء تو دیکھے رسول چی جبریل ورطا رہتا نسوک براتا ورطا جبریل امین براتا جبریل علاوہ دا بلی فرشتی دیا ذمہ داری ہے کہ دا اللہ تعالیٰ دا ڈپارٹمنٹ آگا سر رہے دا ڈپارٹمنٹ آگا محکمہ دا جبریل امین سر رہا چی وحی بیرا وڑا پیغمبر تا ابن سوریہ تا پوسا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورطا جبریل لالی قرآن کریم مختلف آیاتوں کے خصوصاً یہ سورہ التکویر کی اللہ تعالیٰ فرمائی انہو لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین وما صاحبکم بمجنون. اللہ تعالیٰ فرمائی انہو لقول رسول کریم دا قرآن کریم سکہ مشرکین مکہ ہوئے دے پیغمبر بانی پیرے ہیں سشہ دے پیریان دی پہ دے پیغمبر بانی پیریان دی دا دے دا ویچ دا قرآن دے دا سر کے پیریان دے لفظین کے سواچے بالفاظ دیگر شیطان دے لفظین کے سواچے دے وجہ خدا رہتے ہوئے دی اللہ تعالیٰ رد کو انہو زلزہ فرمائے وما تنزلت بے الشیاطین اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دا تاسو دا خبر ہے کہ پیغمبر بانی شیطانان راضی دا خبر والا ذہن کیسے دا پیغمبر شان کا مناسب نہ انہو لقول رسول کریم اللہ تعالیٰ فرمائی دا خو زما دیر معزز قاصد دے زما دیر معزز میسنجر دے زما دیر معزز استاذ دے جبریل دا خبر اگر اوڑی دا اگر استوثق ہو اللہ تعالیٰ کو کہ جبریل امین دیر معزز کریم سوچے کریم کریم دا کرم نہ دے عربی کے وہ کرم دو معنی کیجیے یہ کیجیے آنر اور بلی کی بھی جنراسٹی دا کریم دو معنی کیجیے جو سو آنر عزت اور بلی کی جنراسٹی سخی اللہ تعالیٰ فرمائے دا جبریل راوڑے گے کہ اگر دیر آنریبل و آنر دے اور دیر جنرس دے دیر سخی شخصیت جبریل امین نہ اللہ تعالیٰ فرمائے انہو لقول رسول کریم دا یو دیر معزز قاصد دا خبر پیغمبر ترا وڑے گا معزز و صحیح تا معزز وام ممکن دا کہ فی الحقیقت معزز نہیں اور فی الحقیقت آنریبل نہیں یا دا اغس قوت نہیں اسی علماء و مقام ور کرے نہ اللہ تعالیٰ فرمائے نا ذی قوہ دا جبریل امین دا دیر لوگ قوت مالک دے دا جبریل امین دیر لوگ قوت مالک کا مختلف امتوں کا حوالہ اللہ قرآن کریم کی لفظ ذکر کری فاخذتهم الصیحہ سوئی فاخذتهم الصیحہ دا محمود سب تو امین لگی ادھے واجب استاذ تا بائب شاہ استاذ تا زمین مرگر ہوتا تفسیر تو امین ورطا ہوئے چلا صیحہ دا دا غام سوئی چگہ ندا دا جبریل صیحہ دا دا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام شاہ اٹھتے اور اگر شاہ اٹھ بہم دا سنو چاہتری کر سکو نو بلکہ دوی تماوئے میں جبریل امین دا اغا بدن و باڈی زمرہ دا حدیث کے راجی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی تاسو چھ حد تلیے اللہ تعالیٰ دیا دا سعادت نصیب کی چھ سوچنے ہوتی اللہ تعالیٰ دا غطور تا سعادت زنو بار بار ورکل محترم مرونو بے باب عبدالعزیز کا مخامق و محلہ دا مکہ معظمہ کی باب عبدالعزیز کا مخامق
محلہ دا اگر تو محلہ اجیات صحیح بتا محلہ اجیات یو لوی اسپتال هم دیال تر حاجان صاحبان ټول ورته دی الله دې هغه حکومت نه اجر ورکړي چې د حاجان له کومې قیمتي دوايانې ورکړي ما مرګور ته مې دغه دوايانو د پاره زه په خپل $500 انشورنس د میاشتې داخلوم صحیح نازیزانو هغه اجیاد محله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه اجیاد محله کې ولاړو جبرئیل امین ورته راغی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته روریا تو خو راځي ما سره ډېر خو په خپل اصل قد قامت نه کله ونه کتی چې کله راځي نو د عربي او ساده باندې شکل کې راځي کله راځي د هیکل په شکل کې راځي موسلی او کثیر تر کې راځي نو څو دیوی نه سره د आवाज څو دیوی نه د आवाज صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هغه ته پته ولګی چې جبرئیل راغلی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره ځکه حضور علیه الصلوۃ والسلام ناز بو یکدم به صادر ځان باندې واچو او ځان به غون کا صدر کې بناست صحیح نو دې معنا دا ده چې جبرئیل چا به څوک لیدل نه چا به څوک لیدل نه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ځان باندې صادر بواچو نو بخاری حدیث ذکر کوي حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ احیانا یاتینی مثل سلسلۃ الجرس وهو اشده علی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کله جبرئیل ما ته راځي ناغه چې ما ته وحی کوي ریولیشن راته کوي یا انسپیریشن راته کوي شو زما په قلب دماغ کې چې نو زه بس صرف داسې आवाज ولکه جرس څنګهږي ترڅ کی لکه جرس په سلسله الجرس او حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا سلسله الجرس انداز باندې کله جبرئیل ما ته قران نه کوي یا راته بل شی را کوي او اشد عدم له زور را کوي دمر ډیر زور را کوي دا کمپیوټرایز سیستم دی نو دا مال ډیر زور را کوي او دومره زور چې عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي زبد پیغمبر علیہ السلام شاته ولاړم کله چې حضور باندې دا کیفیت به ما حاجان صاحبانو ته تاسو الله تعالی دا سعادت نصیب کی آمین وایي چې کله حضور علیہ الصلوۃ والسلام د روضه اقدس ته مخامخ درګي مواجهه شریف الصلاۃ سلام و الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لگ روان دي حضرت ابوبکر تا الصلاۃ والسلام یا خلیفۃ رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب رسول اللہ اور بیا اگر لگ روان دي حضرت عمر تا الصلاۃ والسلام علیک یا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب ملک دی خو جانب ته دیوال ته وګوره نو چې خو جانب ته دیوال ته وګوره دا کار مرتا ما اغلطا لکه دا روشندان نیمه وسده دومره اجاله لګېدل ده د ترکو د زمانې دومره اجاله لګېدل ده هغه وخت دلته بلډینګ نو د حضور علیه الصلوۃ والسلام جماعت خو وروسته دی دا کنه توصیف چې فرنټ کې شوې ده توصیف دا د عثمان رضی الله تعالی عنه عزیزانو او د حضور علیه الصلوۃ والسلام په دور کې دا څه فارغ و خدای هغه کار نه دی چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام به جماعت کې ناستو چې کله به درس نو دغه کارون ته به قتل چې جبرئیل بسو اخراجي یا دا ته شي کور چې کوم ځای حضور علیه السلام دفن دی چې کور کې بناستو نو دغه کارون ته به قتل چې جبرئیل او جبرئیل امین به هم هغه ځای باندې راته نو دا هغه اکسس دی دا جبرئیل امین اکسس ته منیجر څخه ګرځي بیا هغه کومه دغه چې معلوم دي مرګ ته بیا مختلف ځایونه شي چې کار په ډېر جيبه خلک دي او دې شي نو قائمي خلک داسې دي هغه وایي اگر خلق شرک او سید دې تعریف کوم لکه ځانو نو قدرت الله دې رحم وکړي چرسی مړي نو بابا قبر نه چې زیر الله کی او بابا قبر ورسو چې وعده راو کی صحیح نو بابا د خدای وای په خپل به وعده مړ دی قال رسول الله وعده کی اگر په خپل چا سره ورکول نو محترم ورونو الله تعالی دې موږ د شرکی کېدو نه بس تاسو ټول امين وای هر مې کول تاسو خدمت کې چې عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها عمر ګورته مې باندې وګورئ دا په نمبر باندې حضور علیه الصلوۃ والسلام لشکورو سورہ یعنی لس کمرے وی ہر ځان خپل حدود لري خپل چار دیوالی وا دا باندې کور چې حضور علیہ السلام پکې دفن ده د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها ما ورته ما دا باندې ټول وګورئ دا باندې ټول دته استوانه السریر سو ورته استوانه السریر کټ والا پلر یا کټ والا ستن نمازه به حضور علیہ الصلوۃ والسلام چې کله اعتکاف کو رمضان کې پیغمبر اسلام په دې بستر چولې وا او دې د حضرت عائشہ د کور دروازه جمعه طرف ته چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته حضور علیه الصلوۃ والسلام خسته وستو څه شو خسته سر مبارک وستو او حضور علیه الصلوۃ والسلام په ډیر نفیس سره حضور علیه الصلوۃ والسلام حضرت انس فرمایي رضی الله تعالی عنہ چې زه خو لږ کال د پیغمبر په خدمت کې پاتې شوم ما کله د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په نستونو یا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په غاړه په ګریوان باندې سره نه ځکله ځکه حضور علیه الصلوۃ والسلام ډیر نفیس پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام حضرت انس رضی اللہ تعالی فرمائی چې وخت مبارک باندې ورکتل هر وخت به چمکېدل شاینینګ وو ځکه حضور علیه السلام به صفای ډیر خیال ساتو او صرف خپل نه صحابو ته هم تلقین د صفای ورکو حدیث کې راځي طهور شطر الایمان
الطهور شطر الایمان او شطر مدار تفسیر کې ویل چې درې معنی دي. شطر په معنا سره دي په معنا ډایرکشن او د جهاد فول وجوهکم شطر او شطر په معنا د نصف، شطر په معنا د نصف او شطر په معنا د جز. تو عزیزانو پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ الطہور شطر الایمان، پاکی اور صفائی داد ایمان جز دے در ایمان یوا. الطہور شطر الایمان، پاکی اور پاکیزگی اور صفائی داد ایمان ڈائریکشن دے، داد ایمان ڈائریکشن دے کہ تو ایمان طرف کروانے دل غالب میں پاکی اور پاکیزگی بچے، بدن بد صفائی، کپڑے بد صفائی، گرہ کے بد اسپگی نہیں صحیح، گرہ کے اسپگی نہیں بے خور خدی پیغمبر سنت تھی، بلکہ سنت سے معاونی پر رحمۃ اللہ علیہ فنیبان واجب دی دیکھا واجب ہوا اہتمام کے اور دا صفا ستھرا سرتے جو سر اختان کرنے پر خودل سنت کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صرف حج کے سر مبارک رہے ہمیشہ میں لوئی لوئی اختان حضور علیہ السلام بداغیر صفائی دمر خیال ساتے جدا غضب پر اعتکاف کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سخراج تاک بور کو نوم کا دروازے میں بیور کو اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر روزانہ بلانا غخ پر سر مبارک ویزے صحیح نو په مسجد کې دنه د ابو سے اهتمام نو چې حضور علیہ السلام سر مبارک ویزلے حضرت عائشہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام باغ دروازے کے سر واسه کور طرف تر دنک نو ما بو براوي اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام له سر مبارک ویزے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وسط مبارک بل ویزل نو محترم ورو عرض میں کو تاسو خدمت کې چې دا واحد کور چې پیغمبر و پکيو صلی الله علیه وسلم جبريل براته د پردي کور احترام ګوره حالانکه فرشتہ پابندی په ګوره شي لږ سره وایي من کو شیطان پابندی نشي لګول اس پر حرکت کوي دي تو فرشتي به څنګه پابندی لګي خود فرشتي خپل اصول الله طرف نه داو چې پیغمبر کور ته باندې حضرت جبريل امین د پیغمبر کور ته نه ته کله چا سره د چا تعلق دم رسیاتی چې هغه بلا आवाज ورته دروازه خوړه وي سوچ تر پلان کاکا راځه صحیح دا چې کور واحد کور چې جبريل امین اگے طرح سے دلانا گا نور نہیں بھی دیا جبریل امین کلم دار کو تن دن کے اب انتظار کو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جماعت تراوی دارت افتے کو کہ وہ حضور علیہ السلام بجماعت تراوت چکی میں سے جبریل امین برا گئے دارت مسلمان کو کہ وہ حضور علیہ السلام برا تو جبریل امین برا گئے جن نے حکم دے دارت جو یہ کو کہ وہ حضور علیہ السلام برا تو مسجد برا تو جبریل امین کو سرا گئے تو کل چدا شی کو کہ وہ جبریل انتظار میں کو بس سن برا ڈائریکٹ بول السلام علیکم بلکہ کل ہوئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تھا جی اللہ تعالیٰ نند ابو بکر نور سلام رہنے والے یا سبحان اللہ عائشہ کا اللہ تعالیٰ سلام ہوئے یا سبحان اللہ عزیزانو میں بہت تقدیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیا جماعت کے ناستو یا بر حضرت عائشہ کو کہ جبریل امین بدا کارنر باندې لانے پیغمبر علیہ السلام ورته وی مرګریا راځه خو ته بلاناغا راځه ته بلاناغا ځکه عزیزانو اذان سره یاد کړئ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھا پیغمبران بلا ادا کی دی کہ چاہتا جبریل امین یو اللہ کرے تو نمبر کی یو گل چاہتا دو آئے راہ کرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو در اشکال کہ جبریل امین 24,000 ڈالر کرے دار پیغمبر مقام دے صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یو کال کے نصر و نجات یو کال کے کہ ایوریج معلوم کہ نظام پخوال پر ڈے 3 ٹائم جبریل امین جو سکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو 100 بار رہتا دے والے نکلن بے غرض کا سبب بشپک کر رہا ہے سبب رسول اللہ بشپک ذرا برا گئے عزیزانو نے ہر میں کو دار پیغمبر مقام صلی اللہ علیہ وسلم کہ خدا قاصد اور راضی درد درے دلا یا بدر مربان بشپک دلا یا بدر مربان نہ دلا وہ اور دکا جوڑی کے ضرور نہ لیا محترم رو عرض میں کو رتا سے خدمت کی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا محل اجیات کے اولاد جبریل امین و ترا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کہتے یا اخویا ارنی نفسک روریا جان بلا تفصل اصل شکل نہ سے بے عمل کا تنزل بے عمل سے یعنی جبریل یا فرشتے مقام والے کی انویزیبل شیپ کی راشی بغیر مرئی اوپر نالی دلشی شیپ کی راشی اور سدیل دلشی شیپ کی راجی مانا دارا سدیل خپل مقام نہ دار راکو جائے جیسے کہ تنزل بتائی میں فرمایا وما تنزل الا بامر ربک صحیح زما پنځه تاسو غلط ترجمه کړی چې موږ نه راکوځو د نظر په امر ربستا د آیت تعلق د پیغمبر ډیمان سره دی وما نتنزل دا ولنه وما ننزل الا بامر ربک بلکې څه نزول شی بدل دی او تنزل شی بدل دی آیات دلته
وما نتنزل الا بامر ربك من د خپل سټیټس نو د مقام نه ځان خطر غورځو دا الله په حکم باندې موقوف دی صحیح ځان دی ګل کو دا څه نشم شو پر الله را تني ویلي ان the or the other that is the degradation of Jibril only وما نتنزل الا بامر ربك زما کیفیت خدا دے چې زه بغیر مرئی شکل کې راځم تما په مرئی او ویزیبل شکل باندې غواړي دا زموږ قوت خبره نه ده زه دا ستاسو څنګه راځي نه صحیح په دې ستاسو څخه چلان دی کوم نو دا پر خو ټول پکار دی څه پکار دی دې لپاره ټول تر باجوغه کېده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وظهرت الاصوات فی المساجد ما د حدیث تعویل کو چې دا ټلیفون دا غنټه چې په جمعاتو کې غلی د قیامت علامه ده وظهرت اصوات فی المساجد چې دا مختلف قسم اوازونه به جمعاتو کې چې دا مختلف قسم اوازونه دي یو سپیکر یو आवाज دی دا ټیپ ریکارډ بل आवाज کله کله ټیپ ریکارډ خپل خلاصې ځان شروع کی صحیح بہت تقدیر عرض میں کوئی رتا سے خدمت کی کہ جبریل امین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو ما نتنزل الا بامر ربک یہ اللہ دے اجازت دے بغیر دغه تنزل کول نه او ترمنو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی نے وغوښتل چې جبریل په خپل شکل باندې قتل غواړم الله تعالی اجازت ورکړه محله اجیات کې جبریل امین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته په خپل شکل باندې ځان ښکار کړ سورہ نجم کې واقعه ذکر ده چرته ذکر ده سورہ نجم کې والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم ما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى اللہ تعالی فرمائے والنجم اذا هوى البته مفسر ترجمه کړي ده ها چې قسم دې سوري باندې اذا هوى سقطا سقوط خو دې ته وایي چې پزما کرا پیږي سقوط دې ته وایي ها چې پزما کرا ته نو ما مرګرو ته تاسو ترجمه کوو النجم اذا هوى او غابه چې قسم دې په سوري شکل دې سفیر چې کله دې غائب شي والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى اللہ تعالیٰ فرمائے دا استاسو مرگرے چکہ مشرکین مکہ اگر با پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نکو نم یادو وی مرگرے را روان دے سبب دا دے بطور مسخرہ بھی ورتا حالانکہ لفظ مرگری کے مسخرہ کو نشتا اگر دا لفظ صرف پارا استعمالو مسخری را پارا اللہ تعالیٰ غیر پر دا لفظ بیا بیا مخو دا لفظ پسی بیا بیا مخو بیا بیا ور پوری مخو چې دې خبر دا غلط تصور و ما ضل صاحبكم وما غوى دا تاسو مرګره نه گمراه او نه غاوی دي گمراه دي ته وایي چې جهالت وي پکې گمراه دي ته وایي چې جهالت وي پکې پوهه نه الله تعالی فرمایي دا پیغمبر نه پوهه نه او غاوی دي ته وایي چې پوهه خو دې پکې غاوی څه ته ما ضل صاحبكم وما غوى پیغمبر غلطی په جهالت هم نه کوي په ځبه وینا دی نه کوي لکه بعض اوقات یو سره هغه غلطی کوي د دې وجه چې خبره باندې پوي او بعض اوقات یو سره هغه غلطی کوي د دې وجه په خبره پوي لکه چې سره ضد د دشمنی هغه څه صحیح الله تعالی فرمایي چې پیغمبر په نشر کې راځي نشتا یو خو جاهل نه نظر زلالت شکار نه دی و ما غوا دغه دین چې په خبره باندې پوي شو خامہ خطا نه روا ولاري او الله تعالی فرمایي ما ينطق عن الهوى دغه خبره کوي دغه ایو ډیزایر نشتا دغه ایو ډیزایر بعض اوقات خصوصاً پدی سیاسی میدان کے اللہ تعالیٰ معصومی تاسطولانی نے ہے پدی سیاسی میدان کے نہیں ابھی سیاست نے دمر خیر روڈ گوڑ خبر لگی دیر ماں تو چاہیے کہ سیاست کے ناکام ہوئے ماما روڈ گوڑ خبر لگا دی مالا روڈ گوڑ خبر ماں ایسا موجودہ خبر میں کوئی سری ویدا کر میدان کی میدان میں خلق با میں شاید تنازو ویدا سے رد جواب ورکی نماز سو تم زال دین غر کم برزا لغر کم اصل میں اعمال صحیح نہ دی صحیح ایسا خاص کردار میں نہ دے اصل آپ دروغ باندې شروع کر نبی نورم پیدا کر کے اللہ تعالیٰ فرمایا لا ينطق عن الهوى سیاسیان ہمیشہ تو ایول ڈیزائر خبر بڑی رخصت کئی خبر با خود غجی کی دبل دینا جیسے کہ دو غجی کی دبل دینا زمین جرنل سے دو مدرسوں کی اصلاح ہو گئی مدرسوں کی اصلاح ہو گئی دیکھ سائنس پکار دو دیکھ ٹیکنالوجی پکار دو دیکھ کمپیوٹر پکار دو دیکھ انگریزی پکار دو دیکھ بلا سے بلا ماں مرضر تو نا بدی وسرا ریزنگ میں کرے بدی وسرا ریزنگ میں کوئی دلائل اور سرمو ہے وہ منگا دا ٹول عرص میں تو یونیورسٹیوں کی بخاری پکار دے یونیورسٹی کے تفسیر جلالین پکار دے یونیورسٹی کی بیزائی پکار دا صحیح اور یونیورسٹی کے قاضی الحمدللہ پکار دے یونیورسٹی کی مجزوم پکار دا صحیح اور یونیورسٹی کا حسانی پکار دا تلوی پکار دا صحیح ماجے دے بڑی گاڑی سے ہوتا چلے وہ تختی اس عزیزانو مقصد دا نہ دے کہ دی مولالا دی کمپیوٹر ورشی ہو دی مولالا دی انگریزی ورشی ہو دی مولالا دی سائنس ورشی ہو دی میتھس بانے پوشی چی دے بے روزگار پاتل سی مولالا تا بے روزگار نشتا کنورسٹی سے نوڑا خورتا ملاوی گی صحیح لگا نا ساتھ تا مولا بے روزگار خطر لگ زور سروائے نہیں اور بلا گریجویٹان غریبانہ تو بے روزگار اگر دی کمپیوٹر سائنس کرے دے بے روزگار اگر دی انگریزی کے ایم اے کرے دے
بے روزگار اگر ایم اے چلائے ٹانگا اور بی اے اٹھائے بوری، اور ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بینڈی توری. عزیزانو نہ عرض میں کہتا میدان مقصد میں وہ اداد دے پارے سے دیتا باوقار روزگار ملاو شی اس خبر سنا خبر اندو دے رہا تو مونگو تو کہ کمپٹیشن لگا گے گی آٹیشن مونگ کر لگے گا لگے وہ تو دا کہ خبر ہے نا ٹیشن کم دے ہاں بس مونگ سر وہ سمندروں نہ پورے لگے گے تو دا ٹیشن نہ اور مونگ تے بیک گراؤنڈ والو بیک گراؤنڈ سے دے عزیزان ملازم اسکول والی ملازم اسکول والی ذکر دا جذبہ دینی اسپیس سے پیدا کی کرتے پیدا کی دا ملیان گو رہتا ہے دین ٹرانسفارمر خدا کوئی کرے سر تعلق ساتھ ہے کہ دین ٹرانسفارمر دا مستار ڈسکنیکٹ کر نو بیس بل مری گی نو اگئی اگر ٹرانسفارمر سی اسکول والی دا اگر ٹرانسفارمر لنک غرزول والی چی دا لنک کیوں غرزولا چی دیکھی بجلی مسجد تستاس و قاری سے کی بجلی تاسو کے بارا اجلس میں غاری راشی تو محترم ورون عرض میں کر تاسو خدمت کی کہ اللہ تعالیٰ فرمائی وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن ما تدا ایجنسی وار رہا ہے جو دی مدارسوں کے رشتہ فوجی ٹریننگ ورتے تقریب کار پہ کتی آ رہی جہادیان پہ کتی آ رہی ما ورتے میں جہادی تصور ورکئی سور کے ٹریننگ ورکئی سور کے جہادی تصور ورکئی ما ورتے میں اس پر مدرسے کے نمامالا دا چاکو چلن لگا چاکو بانے سکسنگ والے سے جیسے کہ نیتے چلے گا چل کھول لیں گے تو ہمیں گمراہ کن پروپیگنڈا ہے جس طرح سے میڈیا شروع کرے گا کہ مدرسوں کے ٹیررسٹ کی اب مدرسوں کی دہشت گردی مجھے طرف میں دباؤ ایسی وہ نہیں سارے مدرسے نہیں بہت قلیل ہی مدرسے جو دہشت گردی پھیلا رہے ہیں نمونگو پتہ لگے گا بس ٹنگ دے دے کریں سے ٹیشن جلتا گھر بیٹھ گئے آج میں تو استاد خدمت کی اللہ تعالیٰ فرمائی دا پیغمبر دا غلط اسٹیشن نہ لگی وما ينطق عن الهوى دا غلط اسٹیشن نہ لگی ان هو الا وحی یوحى دا دے کم خبر کئی دا آغا اقامت اللہ طرف نے چیزی ورتا اور پسی فرمائی علمہ شدید القوا دا وحی دا انسپریشن دا تعلیم دا ورکر شدید القوا دا مضبوط قوتن مالک اس دا مضبوط قوتن مالک سوکت جبریل امین ذو مرت فاستوا اللہ تعالیٰ فرمائی اغد لفظ مرہ مفسرین پر کیا خواہ دی خواہ تختی لا تختی صحیح نما والے لغت میں ترجمہ رہا ہوئے استا چدا قامت توئی دا جسے توئی او قوت توئی او تائید حدیث کے لئے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چلا تحل الصدقة لغنی ولا لذی مرت قوی لا تحل الصدقة لغنی ولا لذی مرت قوی چی زکاة او واجب صدقہ نخو مالدار لور کولشی او نچا کچو بند بندلا چاکو چوبند بندہ چی اغل زکاة ورکے نو خدا والا خدا تک کارنے کے زکاة تا بناسی او کہ یہ کال دے والا ورکے نو بل کال با اغد رمضان پر غیبان شعبان کے رہتے ہیں استعیات اس لئے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چی بے روزگاری بننے انکریج کے دا چی بننے کے چی وہ سڑے قوت القدمون پر امریکہ کی بلا بے روزگار خلق اول تا پتا چی سنتری اغل زکاة ورکے ناغی راشی نظر تا مرگری استاجاب تاکہ کار نہیں سے اور وہ جی بس جام ملاوی گنا وان تو سکو لشے سوچداری کو لشے صحیح نہ بس او صاحب بھی عادت اس کلار دی تو جو پتہ غاڑا ہوتا تھا کہ دام لا خمس کے کیسے قسم نہ کراتی سوچو نظر کا مرګ ته سکو لشے تاسو کوالیفیکیشن سے اهلیت کوي ته ماته خپل ډاکومنټ راکا تمہارا خپل ډاکومنټ چې تعالی کارو خدای د خوا کده غریب حق ولې وای دا خو له سیبل دا د کندې دا د یتیم دا د غریب او د ذپلی حق ته تور او کثیر روانه دا شی وای تعالی پر حرام دی لا تحل صدقة لغني ولا لذي مرة قوي دا لفظ ذي مرة حدیث کے راغلے ہے پیغمبر حدیث باندې موږ د تفسیر یہ کتاب ہے کہ تفسیر د قرآن دا موږ ستاسو طریقو سره کوو چې دا ستاسو طریقو نه اخو دې کوشش گمراه بشي چې دا نه اخو دې کوشش نو گمراه بشي الله تعالی فرمایي وما ينطق عن الهوى دا پیغمبر د خواہشات او اساس خبر نه کوي دا غلط څه نه غږیږي ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى دا خبر دیتا دا لوی مضبوط قوتن مالک جبریل امین خود لیدا ذو مرت فاستوا چی اگر دا لوی جسے او دا لوی قامت او دا لوی قوت مالک دے دا ذو مرہ چی اللہ